बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकह इन्ना कुन्ना मुंदिरीन फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन रहमतम मिर रब्बिक इन्नहु हुवस समीउल अलीम। सूरह दुखान मक्की सूरत है। हगा मशहूरा शुबहा ची मख के 13 शवदागी जवाब दे के हम ढेर लग जिक्र गए। बाज़ो मुशरिकान दा ख्याल दे दा अकीदा दा कि मन खो गुनाहगार यो खताकार सियाकार यो अल्लाह जमंगा औरिना औ दा कम बुजुर्गान ची मंगा इनु मखलू औलिया दी अल्लाह दी खबर रद कइना तो कमंग हर संग गुनाह को खुदी बमंग अल्लाह न खलासी वला यमलिकुल लज़ीना यदऊन मिन दूनिहि शफाअ इल्ला मन शहिद बिल हक़ व हुम यअलमून। अल्लाह न सो बजोर खलासे नशी खलासोले शफाअत दपारा ता अल्लाह इज़न ज़रूरी दे या उदा च कम सड़े शफाअत की दे बखला मोमिनी औ चा दपारा च कइन वाग बहुम मोमिनी औ दी सूरत की हुई इन्नहु हुवस समीउल अलीम। दगा अल्लाह हर स औरी औ हर स माने पुआ दे दा अल्लाह न मा सिवा न बल सो औरी दो वालशते ना इल्म वालशते। अवल तारीफ द कुरान करीम गई औ बिया तखवीफ दुनियावी जिक्र गई दो जया। हामीम वल किताबिल मुबीन शाहिद दे कुरान करीम अल मुबीन ची सरगन किताब दे या वाव कसमिया दा वल किताबिल मुबीन कसम दे प कुरान करीम अल मुबीन कार कौन के दे हक औ बातिल लरा वाज़ेह कई हलाल औ हराम लरा। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका यकीनन मारा ले गले दे कुरान करीम फी लैलतिन मुबारका पयउष्पा इज़्ज़त मंद की इन्ना कुन्ना मुंदिरीन यकीनन मंगा यर वर्कू प कुरान सरा। द कुरान करीम नुज़ूल दो किस्म दे दो ज़ला शवे दे। यौ ज़ला लौह महफूज न अल्लाह टोल कुरान आसमान अव्वल तराउलेगा यवशप की औ दगशपा लैलतुल क़दर शब क़दर वर्त हुई फी लैलतिन मुबारका पकम अशपक ची अल्लाह कुरान राउलेगा दा अशपा सुमर बरकती दा नु दा अशपा ची हर काल की राजी नु अल्लाह पदे की खैर और बरकत नाजिलई औ दा इंसानान दुआगान कबली नु ची कुरान पकम अशपा की राजी दा अशपा बरकती कीगी मुबारक कीगी नु ची दा कम सड़ी पसीना उजड़ की कुरानी दागा जुड़ा उसीना बसुमर मुबारक है। द कुरान करीम खपल बरकत ती अनवारात ती नु यौज़ला अल्लाह कुरान राउलेगा लौह महफूज ना आसमान अव्वल ता पयवश पकी औ बिया द आसमान अव्वल नज़म की तरगले ने दिरिश तो कालू के लग लग ब जिब्रील सलाम राउड़ा। इन्ना अंज़लनाहु मारा ले गले दे दा किताब अल्लाह इदा दबल चा किताब न दे मारा ले गल दे फी लैलतिन मुबारका पशपा मुबारक की इज्जत मंद की इन्ना कुन्ना मुंदिरीन यकीनन मंग यरवर कऊ प कुरान सरा फीहा पदीश पकी युफरकू फैसली कीगी कुल्लु अम्रिन हकीम द हर कार बा हिकमता कुल्लु अम्रिन हकीम द हर कार हिकमतुन वाला बदगशप की द टोल काल द इंसानानु रिज़्क़ फैसली कीगी दागी द जवन और द मर्ग फैसली कीगी और अल्लाह खपल अहकाम दुनिया तरा लेगी फीहा पदेश पके युफरकू फैसली कीगी कुल्लु अम्रिन द हर कार हकीमिन हिकमत वाला अमरम मिन इंदिना फैसलदा तरफ जमाना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन यकीनन मन पैगम्बरान रा लेगुन कियो पैगम्बरान अल्लाह इज़रा लेगम नबी अलैहिस्सलाम तवी तो हम मारा ले गले रहमतम मिर रब्बिका मेहरबान तियादा तरफ दरबस्ताना द अंबिया दुनिया तरातल द नबी अलैहिस्सलाम दुनिया तरातल देता अल्लाह इदा जमा रहमत मेहरबान तियादा
انه هو السميع العليم یقینا دغه الله هر څه اوري او په هر څه پوهه دی. رب السماوات والارض وما بينهما پالون کې د اسمان والو د زمکو والو او د هغه چې مابین د دې کې دي. ان کنتم موقنین کای تاسو یقین کوونکی خالق یو الله دی، رب او پالون کې یو الله دی. کدی خبره باندې تاسو یقین کوئ. لا اله الا هو نشته دی حاجت سر کوونکی بيد الله نا. یحیی و یمیت دغه الله ژوند کول او مړول کوي، فائدې او نقصان الله ورکوي. ربکم ورب آبائکم الاولین رب استاسو دے او رب د مشران استاسو بنو دے. بل هم فی شک یلعبون بلکہ دغه مشرکان کافر په شک کی دی یلعبون عبس کارونه کوي. دیبا نبی علیہ السلام سره استهزاء کولا خندا به کولا نو الله به نبی علیہ السلام بدعا وکړه اللهم اعني عليهم بسبع كسبع يوسف. اے الله دینا فرمانو منی داسی قحط راولی قحط سالی وکالا لکه څنګه چې یوسف علیہ السلام قوم منی راغلی و. اللهم اعني عليهم بسبع كسبع يوسف بل هم في شك يلعبون. نو بیا به قحط سالی راغلا او نه د خوراک اسبابو نه د تندې اسبابو، نو بیا به اډو کې خوړل او بیا به مردار خوړل. بل هم فی شک یلعبون بلکې دی شک یو لبی به کولی عبس کارونه به کول. فرتقب انتظارک یوم تأتی السماء کله چې راشي اسمان بدخان مبین په لوګي سرګن سرا یغش الناس پټ بگی خلق لرا هذا عذاب علیم دا عذاب دردون کې دے. بدخان مبین سرګن لوګي مشرکانو منی مکه کې عذاب راغله قحط سالی بھی راغلا نو بیا به کله مردار خوړل کله به اډو کې خوړل او پاس اسمان ته چې کله قتل نو ټول بلوګي لوګي او شی به لیدنه. نو بیا نبی علیہ السلام څنګه دلال چې یا رسول الله موږ له دعا وکا چې الله موږ د دې عذاب نه خلاص کړي. فرتقب انتظارک یوم تأتی السماء کله چې راشي اسمان بدخان مبین په لوګي سرګن سرا. یو قول دا دی چې دا لوګي راغله دا یو عذاب، او دویم قول دا دی چې دا د قیامت د عذاب نه مخکې به دا لوګي راځي او ټول عالم کې به یو لوګي خور شي، اسمان منخ کاری سړی به شي نه ویني او صلیخ ورځي به دا لوګي. مسلمان پوزه کې چې کله زینو هغه باندې به زکام لګي او کافر پوزه کې چې کله زینو هغه باندې بهوشي راځي هغه به سره تکلیف باندې راځي لیونه کېږي. نو دی نبی علیہ السلام ته سوال وکړ چې یا رسول الله موږ دعا وکړو چې الله دا عذاب لري کی. ربنا اكشف عنا العذاب ای زمونږ رب لري کی زمونږ نه عذاب انا مؤمنون یقینا من منون کیو. انا لهم الذکرى چرت دی لرا پن نصیحت وقد جاءهم رسول مبین یقینا راغلو دی ته نبی علیہ السلام سرګند معجزو سره یا پخپل واضح نبی راغلو. ثم تولوا عنه نبیات دی مخواړو وقالوا او دی ویل معلم مجنون خودل شوی دی لیونه دی چا ول تعلیم ورکړی دی خودی لیونه معلومیږي. انا کاشف العذاب قلیلا یقینا منگا لری کون کی عذاب لگی مدی لرا انکم عائدون یقینا تاسو بیا واپس شی کفر تا عائدون واپس بشی گمراهی تا. الله وزب تاسو عذاب لری کم لگا مدا خو بیا تاسو واپس شی. یوم نبتش البطشة الكبرى بل عذاب یاد کا غرس من بونی و نیول کلک سرا نیول لوی سرا یا خو قیامت کی اللہ نیوی او یا بدر کی اللہ نیولی
یوم نبطش البطشة الكبرى یاد که غرس چیز بنیوم نیول لوی سرا انا منتقمون یقینا من بدلا غستن کیو دلیل نقلی ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون یقینا ما امتحان غسته او پخواد دی قوم د فرعون وجاءهم رسول کریم راغلو دیتا موسی علیہ السلام عزت مند فرعون سویل چې دی مهین دی ذلیل دی الله یې جواب کوي وجاءهم رسول کریم راغلو فرعونیانو ته پیغمبر موسی علیہ السلام عزت مند او موسی علیہ السلام څه بیان کو ان ادو الی عباد الله ادا کئی ما سرا حکم دا اللہ اے بندیانو دا اللہ اے بنی اسرائیلو دا اللہ حکم اوپی جنائی دا اللہ حکم ادا کئی ما سرا شے یو معنی ادو الی عباد اللہ ادا کئی حکم دا اللہ زما سخا اے بندیانو دا اللہ او دویم معنی ان ادو الی عباد اللہ پریدای ما سخا بندیان دا اللہ اے فرعون تا بنی اسرائیل ځان سره نیولی دی دا ما ته پریدا چې زه ورته د الله دین بیان کم او دی باندې نور ظلم مکوا ان ادو الی عباد الله پریدا ما ته بندیان دا الله انی لکم رسول امین یقینا ز تاسو لرا پیغمبر سرګندی ما وَأَلَّا تَعْلُوا عَلَى اللَّهِ خلاف مکوا دا اللہ نا اللہ تعلو لوی مکوا سرکشی مکوا یعنی دا اللہ نا خلاف مکوا انی آتیکم بسلطان مبین یقینا ما راتر کردی دی تاسو دا بدلیل سرگن سرا نو دی فرعونیانو موسیٰ علیہ السلام دا قدرولو منصوبہ جوڑا کرا نو کله چې موسی علیہ السلام پوه شو نو بیا دعا وکړه وانی عذت بربی وربکم ان ترجمون او زه پناه غواړم پر خپل سره چې رب تاسو هم دې ان ترجمون دا چې تاسو ما رجم کوي ما وجنئ تاسو ما وجنئ زه د الله پناه غواړم وَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا لِي كَمَا مَنِ يَقِينَ كَوَي ایمان نه راوړی فَاعْتَزِلُونِي نو ما نبیل شئی که زما خبر من یقین نه کوي زما رسالت پیغمبري نه منئ ما منی ایمان نه راوړی نو ما نبیل شئی ما د تکلیف مرسوي وَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا لِي كَمَا مَنِ ایمان نه راوړی فَاعْتَزِلُونِ نو ما بیرته شئی بیل شئی فَدَعَا رَبَّهُ نو موسی علیہ السلام خیره وکړه فدعا ربه دعا وکړه درب ان هؤلاء قوم مجرمون یقینا دا قوم مجرم دي نو الله ورته حکم وکړ فعسر بعبادي ليلا بوزا بندیان زما د شپې انکم متبعون یقینا دی بتاسو پسیرات للګي اے موسی خپل ملګری ځان سره کا او دی دریاب منی پوری وزا دا فرعونین متاسو پسی رازی نو کله چې موسی علیہ السلام لخر ځان سره ک دریاب ته نږدې شو نو یو لخت واچولا نو سمندر کې الله لارې جوړې کړې و چې لارې جوړې شوې دولس او دی پوری وتل وترک البحر رهوا الله وی اے موسی پریدا دریاب وچ یعنی یو گزار ہوگا بیا ورته سماویا بل گزار بیا مکوا وترک البحر رهوا پریدا دریاب وچ انهم جند مغرقون یقینا دا فرعونیان یو ټولګه دي چې غرق بشي نو چې کله بنی اسرائیل پوره وته او فرعونیان ټول دند شو نو الله به وچ لارې بند کړي او دریاب چبي یو ځای شو او دی ټول غرق شو کم ترکو من جنات و عیون سمرئی پریخل باغونا او چینی ولی آغا فرعونیان چې لوی مالدارو د مصر سلطنت بادشاہت ورسرو لوی لوی بنگلی وی نو چې کله غرق شنو بیا هر څه پاتې شو کم ترکو سمرئی پریخل من جنات باغونا و عیون چشمی ولی و زروع فصلنا و مقام کریم زینا عزت مند لوی لوی بنگلی و نعمت
او نعمتنا کانو فیها فاکهین چې و پاغي کې مزي کوونکی هغه ټول نعمتونه د دنیا د عیاشۍ اسباب او سامان هر څه د پاتې شو کذالک خبرهم دغدا واورثناها قوما اخرین نو ما پاتې کړل دي نعمتونو ته قوم نور فرعونیان می غرق کړل نور می پیدا کړل فما بکت علیهم السماء نهون جړل پدی باندې اسمان والارض او نظم کې وما كانوا منذرین او نو دی مولد ورکړی شوی فرعونیان چې کله غرق شو نه په اسمان خپه شو نه په ځمکه خپه شو حدیث کې راځي اسمان کې د هر مسلمان لپاره الله دو دروازې جوړې کړې دي یو دروازه هغه چې هغه باندې د مسلمان اعمال پورته کیږي او بل دروازه هغه چې هغه باندې رزق کوزيږي نو چې کله دا مؤمن موحد ایماندار مرشي نو دواره دروازې بند شي خفقان ظاهري یا بل حدیث کې راځي کله چې یو مؤمن سړی بزمکه د الله عبادت کوي نو دې خوځې بزې عبادت کوي نو زمکه خوشاليږي او چې کله دې وفات شي نو بیا د زی خپي نو مؤمن باندې خفقان کوي جاړي او کافر باندې خوشاليږي فما بکت علیهم السماء والارض نو اونو جړل پدی باندې اسمان نظم کې نه د اسمان والو نه د زمکه والو وما كانوا منذرین او نو د فرعونیان مولت ورکړي شوی शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।